ډېر بهترین مجلس دی حافظان د قرآن په ناظره باندې قرآنونه ویلی شوي دي دا چې کوم کتاب عظیم یو عظیم کتاب دی الله رب عزت په مونږ او تاسو باندې خصوصي دا ډېر لوی رحم کړی دی چې مونږ له الله رب عزت رسول الله مبارک صلی الله علیه و سلم باندې دا قرآن عظیم نازل کړی دی او مونږ او تاسو ته رسولی دی. مرګرو دوستانو دا ډېر لوی عظیم کتاب دی ډېر معزز کتاب دی خو چونکه مونږ ته غافل یو که چېرته مونږ د دې قرآن په صحیح معنو باندې مطالعه وکړله دې ته کېناستو دې نه م چې کومو علماو ته کېناستو قاریانو ته کېناستو نو انشاءالله چې بیا به د دې قرآن خوند او مزه تاسو ته معلومه شي. خو چونکې مونږ د دې نه غافل یو د دنیا کارونو د دنیا په روزګارونو کې مشغول یو د قرآن نه لري زمونږ قاري صاحب تلاوت وکړو دونه خوند یې وکړو یقینا چې د دې خوند هغه چا ته معلومیږي چې څوک په دې باندې پوهیږي. ملګرو دوستانو دا ډېر لوی عظیم کتاب دی. حدیث پاک راځي چې چا چې کوم دینو د دې یو آیات په ناظره باندې یاد کو الله رب عزت پته د سلو رکاتو نه نفل ثواب ورکړي بلکې دې نم زیات پورا سوچو کې صد رکات نه پر کول دا ډېر ګران کار دی. مونږ او تاسو مونځونه نه کوو نو صد رکات نه پر خو ډېر لوی خبره ځکه چې مونځونه اکثر چې کومه د خلکو نه پاتې یا د غفلت د وجې نه یا د مستۍ د وجې نه یا د نشو تماشو د وجې نه پاتې نو ګوره چې یو آیات چا زده کړو صد رکات نه پلو ثواب او چا چې دا چې کوم نو یو آیات د قرآن نه ازدا کو په ترجمه باندې نو دا کس ته الله رب د زر رکات او نفل ثواب ورکړي بلکې دې نم زیات مرګو دوستانو په ترجمه باندې موږ او تاسو چې کوم چونکې ډېر مخلوم یو ځکه کوم ته ترجمه شروع شو نه بیا تاسو کارونه بډيري بیا وته راځي نه نو چې یو آیات چا چې کوم په ترجمه باندې بیا په عمل وکړو نو ان شاء الله د زر رکاتو ثواب به ته ملوي. سونه پیغمبران چې راغلي دي هغوی باندې چې کتابونه نازل شوي دي هغوی چې کوم د دنیا نه تللي دي د هغوی هغه معجزې هغه کتابونه دغه شوي دي دا صرف واحد یو دا قرآن عظیم دی چې دا چې کوم دا معجز کتاب دی تر اوسه پورې چې کوم دی چیلنج چا نه دی قبول کړی نه دې پشان کتاب څوک راوړی شي نه دغه شان کتاب څوک جوړولی شي نه داسې کتاب څوک پیش کولی شي. د دې د اجازه یو واقع به تاسو بیان کوم مختصر چې علما برازي مونږ خو دې کلی خلک یو د دې علاقې کسان یو چونکه مونږ روزمره ژوندۍ کې روزانه یو بسره ملاویږو نو زمونږ دا خبرې په یو ول باندې داسې مزنه کې نه لګي خو ځان نه ویني علما را شو غوښته تاسو ان شاء الله بیا به ډېر چې کوم خوندوري خبرې به تو کې تاسو خو تاسو به چې کوم د ادب احترام نه چې کوم د غاخلې زکه چې په ادب او احترام باندې چا علما کرامو چا دلتم داسې خلک شته چې دا کومو ډېر محترم خلک دي. د دې واقعې نه مخکې دا چې کومو د نصرانیانو د پادری واقعې یو نصرانی چې کومو هغه تل یو هغه د خپل کتاب د انجیل درس ورکو خلکو ته یو ملک ته تلو پاغه کې څه کسان دغه درې کسان په کې نصرانیان هغه درې کسان چې مسانیان شو په درې کسانو کې بیا څه کلونه تیر شو کس لاړو دا پادریانو مشر هغه لاړ هغه ته ویل کته څنګه چل کړ هغه ته ویل الله چې ډېر مهنت مې کو درې کسان مې مسلمان کړی نصرانیان کړی مې درې کسان چې کوم دغه شوی درې کسان ډېر اغه ته تیرا ولا چاغراغه یو کسراغه اغه ته خپل واقعا دا کوم سبق ته ذکر اغه ته اغه بیان کو اغه ته سید بیان نکو به دویم رو غوښتو دویم چراغ اغه چې کوم چې خپل سبق ته بیان کو چې دا کوم ته ده خودلو اغه ته تام سید بیان نکو اغه دریم چراغه اغه ته داسې وی چې یو پدریو کو دریو پيو کې دا سبق ته خود لري اغه چراغه به څه بتا چې کنه دا سبق ته خود لري چې یو پدریو کو دریو پيو کې
خو هغه یو چې کوم دینو تاسو تا راته دا خبر کړ چې یو په سولې خېجولې و پات شوی هغه درې واړه چې کوم خط مسره و پات شوی نه درې په کوم خدایان چې کوم یو په یو کړ او درې په یو کینو دا چې کوم نو سره ټول ختم شي نو اوس یو خدای هم نشته لکه مطلب دا تا خو چې یو په درېو کې درې په یو کینو تا چې کوم نو چایو ته سولې شو تانو دا خو سولې شو نو خدای پاک چې کوم سره نورم ختم شو چې ختم شو نو اوس یو خدای هم نشته نو مرګرو دوستانو موږ او تاسو هم داسې چلکو اسې چې کوم ویو ویو کلمه ویو او عمل پې نکو قران ویو او عمل پې نکو عمل کول ضروری دی مرګرو دوستانو کله چې رسول الله مبارک صلی الله علیه و علیه وسلم اعلان وکړو چې الله رب عزوج کوم پیغمبر را لګرم تاسو ته او مال چې کوم داسې کتاب را کړی قران را کړی د مکه ټول خلق چې کوم نو راتاو شو او چې راتاو شو ته هغه ویل کړه دا د څنګه ناشنا خبره کړه ته هو سپور سم دم ټیک ټاک وي او اوس ته داسې خبره شروع کړي چې مال چې کوم نو زړه الله پیغمبر ما او مال کتاب را کړی مال باندې وهره دا کیږي نو رسول الله مبارک په چکل تلاوت کولو خلق بو تناست دا خلک چې بعد تلاوت په اورو دا غوي به دا خو ناشنا شند غره لکه ته موږ چې کومو درې سو شپه ته خدایان دې درې سو شپه ته خدایان سن شي کوله دی و چې کومو چې یو خدای نه یو خدای بس په دې باندې لانجه جوړ شو دونه حته خبره سره چې رسول الله مبارک یو طرف ته شو او ټو چې کومو د مکه خلک بل طرف ته شو پروپاګاندا شروع شوړه هغه وخت پروپاګاندا به خلکو چې کومه قافلې براتلې خلک براته پروپاګاندا بکېدلې پروپاګاندا شروع شوړه دا ساحر دې چا بوي چې کومه دا جادوګر دې چا بوي دا چې کومه د ځان یو کتاب جوړ کړې دې دا خبره شروع شولې دا خبره مشهور چې ته قافلې براتلې خلک با جمهور له راتلل هغه ته ویل دا خبره ډېره مشهور شولې ډېر هته پور خلک ته خبره وسره هر چا بوي چې کدا چا بو ته مجنون وي مجنون دی لیونه دی اوس پر سم دم خروغ جوړ خبره کوله اوس چې کوم گاډه واډه شور او شل مجنون ہوتا وی دا خبره مشهور شرا د مدینه نه درې سلور چې کومنو یا الله ستم مل لري یو قبيله اوسې دلا ها قبيله کې چې کومنو هغه ته اس شنو وقري قبيله وي د یمن راغله و باد شو اس شنو وقبيله باغی کې چې کومنه زمات مې یو کس وو هغه زمات مې یو کس داسې چل کړو چې هغه بچ کومه دمونه کول خلک براتلل او خصوصا لیونی به دمو لیونی چې براتلل لیونی به دمو خدای پاک بس هغه ټیکول هغه چې بار څنګه دم به خو هغه لیونی بس ټیک ډېر مشهور شو خلکو نه چې کومنه په پیسې مې سې غستلې نن سبا چې کومنه داسې خلک شته پیسې ډېر اخلي او دم چې کومنه ټک کار نه کوي او خلک راځي ځانې مشهور کړي نو هغه هم شان ډیر مشهور شو خلک په راتل مرګرو دوستانو هغه ته دا خبر ورسیده د مدینه نه لس کیلومتر یا 8 کیلومتر لري فاصله کې اوسېده خبر ورسیده نو لس 8 کیلومتر چې ډیر بلا مزل دی دا خو اسان دی موسی ګاډیو سہولتونه موټر سایکل هغه وخت دا شیزونه نو او بیا ته دا خبر اوسه چې دا چې کومه د کعبه منجوران دي دا باغ منجوران کده منجور زوی دي او دا چې کومه پلار وپات شوی دي او دا چې کومه نکیم واغ نکیم د تربیت کو هغه وپات شوی دي اوس څوک نشته یتیم دي نو دې په دې دغه باندې راو چې دا سړی خو یتیم دی او دا کوم مجنون نه زه خو د مجنونانو علاج کوم نو زم د دبا علاج کوم را روان شو راغ چراغ نو التا خلکو نه تاسو کوي ودل ته چې کوم دا سه وکسته هغه دا وکړي دا پیغمبري دا وکړي الکه وته هغه په غوند سکے نو کله چې د اخی خلک مخالف شي او به د کلی خلک مخالف شي به د کور خلک مخالف شي نو کتل وی ولې ولاینو اخبار خلک به چې دغه کوي نو به لکه دا دې سنه خبر ده ته کلی سره راشي خلکو ویده سنه خبر ده لا لا دا خبره مشهور شو اگر چې دا رسول الله مبارک وو دا الله چې کومنو خاتم النبیین او اخیری پیغمبرو ختمت ختم نبوت چې کومنو پاغه باندې مختم شوه دي او بیا هم چې کومنو خلکو نه منل نو هغه ته ته پاغه باندې سکه سړی دا خو له ونه دا خو مجنون دي هغه باندې سکه ته کوسو کې ګرځي چې وړونه به تاسو کو دا غټونه به تاسو کو اره یو کس پته دا وی اخو له ونه دي او مجنون دي شاعر دي ته پاغه سکه هغه او ته ویل کته
خدای تعالی زایمانو لیکو موته ور پری دی ور مخامخ می کای چور مخامخ شو مزه خو بوته سبی به نمنو تاسو نه پیسی تاسو خو کوم ویل ورزو سو کوی له ورای دی سو کوی مجنون دی سو سوای سو سوای الک ما ور پری دی زب ور شمه وسره ملاقات وکما چې ملاقات سره وکما نو بس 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 اغه بیا یو کس ته وی چې بيد غزه کړه کعبې سره چې کوم دغه دیوال سره ناشته ورشه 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 تاسو وره راغه رسول الله مبارک ناشته یا تلاوت کو یا موس کو یا ذکر اذکار کو ناشته د کعبې سره او سره کې ناشته ویسه به ته ما یا پیجن یا نه پیجن زه خو چې کوم د قبيله اشنوا زمات نو ما نوم دي او زه دې ونه علاج کو اله ونو علاج کوما او الله رب ل چکم زما پلاس پنه خلق له شفا ورکی او چکم ډیر زیات خلق مال راضی او ډیر زیات چکم دا خلق راضی زما ډیر زیات پیسته زما خو چکم نو سبا چې ډاکټرانو نو ورشنه غوم ډیر پیسونه غواړي کنه زما خو ډیر زیات پیسته خو چون کې راغله ما تاسو نه خبر شوی ما چې دا د غشن یتیم دی سو کې نشته دی او زه چکم له ونو علاج کوما رسول الله مبارک تو فرمایل وے پی جنم دے ہوے خان تے خان تے خان لاغو تو فرمایل ویسا چکمے دی ونے نے ما زخروغ ما خبر ابار ما اس قسم دا غما کے نشتا الحمدللہ لا لا چکمے پیغمبر ما ما بان اللہ رب تو وہ نازل کلام نازل کی دا اللہ رب قران نازل کی عقل کو تخیم په خدا خلق وې چې دا اوسم چې راتم نه خلق راتوي چې دا خلې وره ده مجنون دي او شاعر دي ته په دې باندې څه کوي وې دا خلق خلې چا باندې کوي دا خلق جو په خپل خلې کې وې چې څه په خوخه او په وې څو په خې خبرې کې څو په باندې خبرې کې لار چا خپل خوخه ده دا خلق خلې څوک نشي بندول نن سبا پاکستان کې د میډیا خلې څوک نشي بندول میډیا والا چې فقې بساغه چې څنګه خبره ده کوي ورو بس هلته سره سونوري ده کې ډیره خسته مزیداری کې بس شعر کې ته چې کومو خلکو نه په دادواري وجا بس دا نه وي چې نه کدا ما دروغې کوي شته مې دا خبره مې حقیقت ته رسېږي نه لا غو ته چې تدا سه روغ او ته ټیک ټاک نه ته سوي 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 ته ما ته خپل کلام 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 دا کا ته څه خبره کې ته څه کوم ادا کړ پیغمبر صلی الله علیه و سلم ته خطبه شروع کړه څنګه چې موږ چې کومه جمعه کې خطبه شروع کړه خطبه شروع کړه د خطبه نه پس چې کومه پیغمبر صلی الله علیه و سلم او فرمایل اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم والسماء والطارق وما ادراک الطارق النجم الثاقب دا سورت او ته شروع کو چکل دا سورت شروع کو هغه چې پیغمبر مبارک صلی الله علیه وسلم په سورت وی دا چې کوم زمات بد چې کوم استر کو نو وخت ته لی هغه چې په وک براوا نه تر دې پر چې ګیره مبارک او غریوان چې کوم ټول د بده دغه باندې وخت کو باندې لون شو کله چې رسول الله مبارک سورت ختم کو نو بس هغه چې کوم اکدم دغه شو ته کلمات او کلمه او شهادت الله لا اله الا الله وشهد ان محمد عبد رسول تدا الله رسول او یقین چې تدا الله رښتینی رسول او دا قران دی دا حق قران دی زه چې کوم خطیب هم پاتې شم ما زه چې کوم شاعر هم ما زه چې کوم به هر قسم د بلاعات په دې شتول شو چې زما مهارت ده خدا سے کلام ما چته نه دی اوریدل دا سے قران ما چې دا سے الفاظ ما نه دی اوریدل دا چې کوم شعر دے دا جکمن بل سدی دا صرف جکمن دا آغازات کلام دے دے مقابلہ کے بل کلام نشتم نشتم مرګرو دوستانو ګوره هغه چې کوم راغلی دی علاج د پاره راغلی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د په علاج کوم د پټک په خپل په دام کې گیر شو نو چې په دام کې گیر شو ایمان راوړ نو یا خو چې کوم هغه زمادو دا هغه چې کوم د مون کو پر خبر چې څنګه مون کو یا هغه زمادو چې ایمان راوړ او کلمه ویل رضی الله عنه
دا چې کوم ډېر معجز کلام دی او د اجاز نه ډک دی، خو چونکې موږ او تاسو ډېر قابل یو. ګوره دې کلي ته عدنان قاری صاحب نه څونه محنت وکړو، ستاسو دې ګلانو ته ګورې ماشومانو ته تیار کړي دي ښایسته ښایسته. دا د غریب مخته ته ولې هغه زمینداري نه شي کولی، هغه نور څه کار نه شي کولی، هغه څه روزګار نه شي کولی، خو هغه چې کوم د خپل ځان د دین ته وقف کړی دی او د قرآن ته وقف کړی دی ستاسو ماشومان. نن دا تاسو چې کوم دا ګلان دا مخامخ چې کوم ناست دي، خو ملګرو دوستانو علماء کرام راغلي ناست دي، هغوی به خپلې خبرې کوي. خو زه خپلې خبرې ختمو، خو زه دا یوه خبره کوم. اکثر چې کوم علماء کرام فرمایي وایي چې کوم ماشوم چې کوم قرآن په حفظ حیات کو، نو مور او پلار ته په ورځ د قیامت باندې د سرو زرو تاج ورپسې کیږي، او هغه ته به داسې تاج وي چې نور نه به هم تیزه رڼا وي. خو زه اکثر دا علماء خو زه وایم نه، دا تاج به هغه چا ته ورپسې کیږي چې چا د خپل بچي خدمت کړي. بعضې کسان د خپل بچی نه خبر هم نه چې سکول کې دی مدرسه کې څه وایي، او که چې د سکول یا مدرسې ته قرآن ته تللی نو بیا له څلوره نه یم نه ورکوي. زه مړه ته به وظیفې مظیفې خورې که نه، او هلته به له خلک چې کومه دا ختمونه متمونه ورکوي خلک به له پیسې درکوي که نه، نو دا تاج به ورپسول کېږي هغه کس ته چې دی د خپل زوی د ده خیال ساتي، د ده جامع خیال ساتي، د پیزار خیال ساتي، د نه تپوس کوي چې ته سبق تللی، د نه تپوس کوي څومره سبق ته ویلی، څنګه دې ویلی دی، هله به تاج ورپسې کوي. دا نه چې ته د بېغم مړه ګرځې، او هغه چې کوم یو غریب دي یا وله مور یا چې کوم یو چې ترور یا چې د بل یو کلي خلک په وظیفو باندې سبق وایي، خو تا ته به څنګه تاج پسره کوي. دا پیدا د هغه محنت ځان له هغه وکړو، تا ورسره نه کومک وکړو، نه دې ورسره پیسو کومک وکړو، نه سره بل څه شي کومک وکړو، نه دې وله په سر لاس راښکلی دی. عموما له چې تاسو د سکولونو ته واړه لېږي، او خصوصا د پاک بلو سکولونو ته څومره چې کوم قسم قسم نخرې مو له کړي، او پیسې وله چې کوم یو 500 روپۍ باندې هغه ظیم نه، او که چېرته طالب دنه چې کوم یو 10 روپۍ غواړي دونه شور هم وکړي، مړه ستا بل څه کار نشته دی، بنه تنګ راغلو هر وخت پیسې غواړي، او هغه چې کوم یو چاپه بلو سکول ته ځي نو هغه له هر وخت پیسې ورکوي. زموږ په دې کلي کې څه کسانو دلته چې کوم سبق په بوز مې کتل پینټ شټ یې اغوستی، او دغه ته ما ویلې کړه ډېر خالقو ډېر مادب و، ما سره به ډېر خستړې مشي کول. هغه جومات نه روانو نو ما ته چا ویل دا چې کوم په پبلک سکول کې داخل کړی او پینټ شټ کیږي، نو ما د نو له سلام چر به ورته، او په سر باندې ټوپې نه ما ته سر تور سر جمعه ته تلې نو وی خان ما ته نو هغه قلم تیار نه، زما خیر په ان شرط نه غوار سه یو. مرګرو دوستانو، نو دا تاج به هغه کس ته ورپسې کیږي چې کوم کس چې کوم د خپل زوی خیال ساتي، دا هغه باندې لاس راکاږي، هغه سره مینه محبت کوي چې بچا تا خو قرآن چې کوم دا کړی دی، نو ته به زما په دنیا کې او په آخرت کې زما په کارېږي، نو اله به تاج ورپسې کیږي. ګوره داسې نه علما کرام ډېر دي هلته ناست دي، هغوی دا خبره ډېره کوي، خو زما خپله دا توجیه ده په کتابونو کې بس نه، تاسو بیا سر لوی چې مولوي صاحب داسې دا خپله مې دا توجیه ده چې دا به هغه چا ته ورپسې کیږي چې څوک د خپلو ماشومانو خیال ساتي، د خپلو ماشومانو باندې لاس راکاږي. نو ملګرو دوستانو، عدنان قاری صاحب دغه محنت دی تاسو ادا کړی دی، او د عدنان قاری صاحب تاسو شکریا ادا کړی، او خصوصا د کوم کسان چې راغلي علما کرام، او دا زموږ د کلي خلک دا علاقې خلک، د دوی شکریا چې کوم موږ ادا کوو، د علما کرام شکریا ادا کوو، او خصوصا د عدنان قاری صاحب چې موږ له داسې یو ښایسته محفل مقرر کړی دی، او موږ به ټول پکې راجمع شو، ښایسته ښایسته ګلان، ښایسته ښایسته علما را روان دي، ان شاء الله راځي به بیا به تختیرونه کوي، تاسو ته به خبرې کوي. ما ته یو څو خبرې وکړې، څنګه دوی راته دغه وکړه زما مریم سین، او دوی راته وویل، نو ما ته یو څو خبرې وکړه. الله رب ته موږ تاسو ټول په دې باندې عمل کوو، توفیق راکړي. صلی الله تعالی خیر خلقه محمد و آله.